د یو داسې ښځې واقعه چې د هغې د واده 15 کاله شوي و، اولاد یې نه کېدلو او په کور کې به ورته پیغورونه کېدل. هغه وایي چې ما څنګه د ډېرې مجبورۍ نه ناروا کار وکړو او دغه ناروا کار یې هم په خپله کورنۍ کې د خپل خاوند ورور یعنی خپل لیور سره وکړو. د دغه ښځې ټولې خبرې تاسو سره شریکوم چې تاسو یې په خپله واورئ چې هغوی په خپل میسج کې څه ویلي دي. دوستانو، اول خو به دا ووایم چې په پښتنه ټولنه کې چې د چا اولاد نه پیدا کیږي یا اولاد یې نه کیږي نو هغه ته ډېر زیات پیغورونه کیږي او دا پیغورونه د پښتنو د ډېر لوی جاهلیت یوه نښه هم ده، ځکه چې دا هر څه د الله تعالی په لاس کې دي، خو بیا هم انسانان په دې هر څه کې ګوتې وهي او پیغورونه یو بل ته کوي. دغسې کار همدې ښځې سره هم شوی و چې د واده 15 کاله شوي و، اولاد یې نه کېدو، خو دا ښځه وایي چې په ما کې هیڅ قسم نقصان نه و او نقصان ټول زما د خاوند و، ځکه چې ما د چرته نه هم علاج کړی او خاوند به بوتلم نو ډاکټر به راته ویل چې په تا کې هیڅ مشکل نشته، ستا خاوند له پکار دی چې خپل علاج وکړي. خو زما خاوند دې هر څه ته تیار نه و، ځکه چې کیدای شي هغه دا فکر کولو که په ما کې فرق وي نو بیا به راته د ټول عمر لپاره خلک نامرد وایي. هغه وایي چې زه ډېره زیاته مجبوره شوې وم، ځکه چې ما ته په کور کې داسې پیغورونه راکول کېدل چې خاوند راته ویل که ستا بچي پیدا نشي نو زه به 1 یا 2 کاله کې تا ته طلاق درکم او د بچو لپاره به بله ښځه وکړم. دا ښځه وایي چې یوه ورځ زه په کور کې یوازې وم او مشر لیور مې هم یوازې و او هغه ډېر ستړی راغلی و. د هغه ښځه هم په کور کې نه وه چې زه د هغه کمرې ته ورغلم. هغه زما په ورتلو باندې ډېر حیرانه شو او ویرېدو، خو بیا هغه ته ما ډاډ ورکو او ټوله قصه مې ورته وکړه چې زما کور بربادېږي، ته باید ما سره دغسې کار وکړې. چې بیا د هغې نه پس هغه هم راضي شو او ما سره یې ناروا کار وکړو او 1 کال پس زما زوی هم پیدا شو. خو دا ښځه وایي چې زه اوس هم دومره په تکلیف یم. نو قدرمنو دوستانو، موږ تاسو له پکار دی چې ډېر زیات احتیاط وکړو او دا خبرې ډېرې سیریس واخلو چې ښځې ته داسې پیغورونه کول نه دي پکار، ځکه که ښځې ته هر وخت دغسې پیغورونه وکړی شي نو یقینا چې هغه بیا په دغسې قدم اوچتولو باندې مجبوریږي. الله تعالی دې زموږ ستاسو او د ټولو مسلمانانو حیا او پردې وکړي. دوستانو، ډېره مننه کوم چې تاسو موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شوئ. زموږ چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.